قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب زدني علما اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما مسلمانان ورونو الله تبارك وتعالى دې موږ تاسو ته مزید سعادت دی دنیا او د آخرت نصیب دا مخکې د پاحشي بیان غوسو اوس الله تبارك وتعالى دا یو معصیت ته هر معصیت او هر ګنا نه ورسته د مسلمان لپاره پکار ده چې توبه وباسي نو الله تبارك وتعالى ورسته د معصیت نه د توبې ذکر وکړه انما التوبه على الله للذين يعملون السوء مسلمانان ورونو توبه لغتن رجوع ته ویل کیږي رجوع ته ویل کیږي او توبه ته زکه توبه ویل کیږي چې سړی رجوع کوي د ګنا نه په طرف د طاعات او د عبادتو زکه توبه په لغت کې رجوع ته وایي اصطلاح کې د توبې درې شرط دي اول شرط دا ده چې سړی ګنا وکړي نو استغفار باللسان بکی په زب باندې با استغفار وای استغفر الله دا بوای استغفر الله په زب با استغفار وای ندامت په قلب چې کومه ګناه کړي په دې با سخت کې مانوي عزم على ترک الفعل چې په استقبال کې به دا عزم او قص کې چې بیا به زب بس دا د توبې اصطلاحي معنا دا استغفار باللسان ندامت په قلب زب باندې استغفار پزړه کې پښیمانتیا او عزم په تر دی پیل باندې چې زب دا کار نکو نو چې ار کلاس اصطلاحي معنا د توبې دا سره چې په زب با استغفار کې پښیمانه به په خپل ګنا باندې او عزم به کې په تر دی پیل باندې کې وسړای ګنا هم کوي او توبې مباسه استغفار مې نو دا توبه نه قبليږي که استغفار هم وي او په ګنا باندې هم نو دا ګنا د توبه نه ده توبه الته کیږي الله توبه الته قبلی چې ته دا قصد کې چې زه بیا ګنا نه کوم او زه به باندې به استغفار جالي وي او په کوم عمل دې چې کړه په دې به سخت کې مانه دا توبه ده ګنا په توبه سره معاف کیږي خو دا هر شی توبه خپل معلومه دي د موږ تاسو عرف عادت کې دا چې سره ګناه وکي دا پسه ونیسي یا غوګونیسي وای دا توبه توبه دا وي دا توبه خپل یو رجوع معنا دا خپل معنا لغوي نه استغفار به وای استغفار دا معنا چې خدای زما ګناه راته معاف کا کوم ګناهونه مې چې کړی الله راته پټه کا او رانه عذاب لره کا دغه ته توبه ویل کیږي خپل دا تکه دي توبې دا توبه نه ده موږ تاسو پښتو کې دې ته توبه توبه حالانکه دا تکه توبه نه ده توبه خو استغفار ته وایي استغفار به فصل باندې وایي ان شاء الله په دې مسله پوه شئ حضرت علی رضی الله تعالی عنہ نه چا پښتنه وکړه توبه چا ته وایي دې دا تعریف کړی دی توبې علی الماضی من الذنوب الندامه کوم ګناهونه چې مخکې کړی په دې به پښیمانه یې علی الماضی من الذنوب الندامه چکم گناهونه مخکی کړی په دې به پښیمانه دا توبه ده ولل فرائض الاعاده ای فرائض دي پره منځونه راګرځیدل به ته به راګرځي مثلا ته مثلا محصل دا استاد دا کارمند دا هغه منځونه قضا کړی نن دا خبر واورید چې په استغفار باندې حکار کیږي چې دوه سره کړه استغفار وای چې مونږ نه راګرځول دا توبه نه ده نو توبه خبري خبره پوه شولې دا استغفار ورغو د معصیت نه دی ګنا نه دی چې اعاده ونه لري دی مانزه اعاده دا چې مونږ قضا کړ ته به یې ور اعاده وکي اوس با استغفار وای الله نه چې په خپل وخت می ولي ونه ک ولي می تاخير وک ولي می نقصان وک په مانزه کې نو دا بیا توبه ده اوس ته مونږ مرا ګرځو توبې وباسا نو دا نه ده جایز دا توبه نه ده او درېم حضرت علی ورته وای ورد المظالم مظالم برت کی مثال تو مثلا چا غفلتی وظیفوی کړه دا په خپل منصب کې
چا د فانتون نغلا کړی دا یا چا یو بل مال تخریب کړی دا یا د اماناتو سره خیانت کړی دا چې د څومره استغفار وایي توبې وباسي په ذلقدن کې توبه یې نه قبلي تر څو چې دا مظالم یې بېرته جبیره کړي نه وي او پس کړي نه وي ښه که غفلت کې کړی وي وظیفه ته سم نه ده راغلی چې څومره اجرت بیت المال ورکړی په کار ده دی وسیط وي کې په وخت د ذلقدن کې او یا ژوند کې چې وي نو چې دا ما نه خو ډېرې پیسې خوړل شوي دي او هومره کار مې نه ده ورته کړی چې څومره پیسې راکړي ده او پس پیسې به واپس کړي غنه بعد به بیا الله توبه قبلوي او که دی پیسې هم جب کې ساتي توبې هم وباسي نو داسې یو دوکه ده ځان سره یې کوي بل سره یې کوي دا توبه نه ده ښه رد المظالم سړی د چا د چا حق دې پیمال کړی ده هر څوک چې وي شخصي حق وي عمومي حق وي د بیت المال وي چا سره دې خیانت کړی تر څو چې هغه خیانت او هغه ظلم جبیره نه سي تر هغو پورې الله توبه نه قبلوي توبه وایي هم دغه تا چې هغه حقوق چې د چا در باندې دي هغه به ادا کړي هغه نه بعد به بیا استغفار وایي چې ولې مې تقصیر کړی ده یاره ان شاء الله په دې مسله باندې پوه شي رد المظالم حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ورته وایي وایي توبه دې ته وایي استحلال الخصوم مثلا ته مثلا چاته دې کنزل کړی دي د چا دې غیبت کړی ده ښه نو تر هغه پورې دا الله توبه نه قبلوي چې هغه نه دې عفو نه یې غوښتي چې تا ته ما ګډې وړې کړې وې یا مې تا سره ظلم کړی و زیاتی مې کړی و اوس تا ظلمونه کړي دي خلقو سره د ګوناګون حقارت سپکوالی کړی ده ټول ورسته توبه جومات کې وباسه دا توبه نه قبلوي الله اول به هغه سړی راضي کړي چې کوم زیاتی کمی دې ورسره کړی ده هغه به جبیره سي غنه بعد بیا توبه وباسه چې ولې مې د مسلمان سره داسې کول ښه بیا به الله تبارک وتعالی توبه قبلوي کنه دغسې توبه الله تبارک وتعالی نه قبلوي او بل دا چې کله ګناه وکړي حضرت علي ورته وایي چې بیا به دې ګناه ته بیرته نه رامات کېږم او کته دلته کې توبې استغفار وایي مانځه کې چې کله ترجمه اوري ډېرې توبې وباسي خو چې بیا هلته کې قادر شي بیا یو شی نه پرېږدي ښه دا هم توبه نه ده ښه عزم به دا کوي چې بیا به زه دا کار نه کوم ښه او د توبې دپاره حضرت علي رضی الله تعالی عنه ورته وایي چې علامه دغه ده چې توبه هغه وخت کې قبلېږي چې څومره نفس دې په ګناهونو کې خوشحاله کړی او ستړی کړی دی ده دغومره به په طاعاتو په عباداتو کې ځان ستړی کړي غنه بعد به دې بیا توبه الله قبوله کړي اوس ته ګناهونو کې لګیا اوسېږه او بیا توبې وباسه دا توبه نه ده ښه بهر حال الله تبارک وتعالى توبه قبلی خطوبه چې نه قبلیږي دوه حالات دي یو توبه دا هو د توبې بیان سو یو په اعتبار د اشخاص سره توبه نه قبلیږي یو په اعتبار د اوقات سره چې کله د مغرب طرف نن مر راوخیږي بس بیا عمومي دروازه د توبې بند شي بیا چې چاته حقوق پس کې هم توبه نه قبلیږي که کافر ایمان راوړي هم توبه نه قبلیږي او کټانه هر څه عفو غواړي هم کس 200 کاله تعفو د توکي بیا الله تعالی نه دي چا ایمان قبلي نه دي چا توبې قبلي یو کارم نکي کله ها یعنی چې قیامت قائم کړي شو دي مغرب طرف نن مره وخې بس درې توبه بند لا یستطيعون توصيه ولا الى اهلهم يرجعون بس بعد سه حالت راسي دویم چې سکرات الموت کې زل قدن مونږ زل قدن وخت کې کډېرې توبې وباسې کنه بیا هم الله توبه نه قبلي ولحضره فرعون چې کله په غرق سو په بحر کې آمنا برب موسی و هارون ویل کنه آمنا برب موسی و هارون ویل انا توبه نه قبول کړی ښا الله دې متعلق سره دې خبر صدا کلمه دې ویل دې آمنا برب موسی و هارون خو بیا هم الله و یوردون علیها غدو و عشیا بیګی او سبې دې جهنم ورو باندې روان ده ښا په فرعون باندې ګوره توبه الله په دې وخت کې نه قبلې چ کوم وخت کې د په وخت د زلقدن کې وی کډیر مونږ آڅ دعاګانې ورته وکړو یا د دعاګانې کې یا استغفار غواړي دا ته کار نه ورکی ښا رسول الله مبارک حدیث ته تر هغه وخت پورې الله توبه نه قبلې ما لم یغرغر چې کله غرغره او زلقدن نه شروع هغه وخت پورې الله توبه قبلې خا چې کله ورغله بیا توبه کې نه قبلې دی وجنه ایمان هم نه قبلیږي ځکه دی وقت ایمان بالغیب معتبر ده او دا وقت کې هغې چې ارڅ ولیدل ولتفت ساق بساق
الى ربك يوم اذن المساق اسوى لا تروان اسوى سلاي سلاي وقت كي ايمانم نقبلي جدا تخا تسل كالا يو سلاي ايمان راوري فدي وقت دزل قدم كي ايمانم نقبلي جي نتوبة دو وقتو كي نقبلي جي يو دزل قدم وقت كي توبية نقبلي جي او دوهم نمر كي چكلا دي غروب او دي مغرب طرف ننمر راوخي زبيا الله تبارك وتعالى توبة نقبلي ان شاء الله فدي مسألة باندي واضح سوي انما التوبة على الله فتاكي سرا قبل ولد توبي فالله باندي دي دا علماء في فيجي على لفارد اللزوم دا دا معتزلة منجي وفي قلرو دا دير دينداري دي وجنا قمراجي دي وي چرايت ما هو الاصلح على الله واجب كم شيء چې په بنده دي پارا صالحيت وي او صالح شوي هغه په خدای واجب دي چې ورکی به دا زمونږ عقیده نه ده د څه دلته کې دا علا لپاره د لزوم غړي وي ګوره قبل ول دي توبې على الله فعلا باندې لازم دي نه توبې قبل ول په الله د مشیت ته حواله دي که خواندې ورکه توبه به یې قبوله کړي که الله پې ته ناراضي نه سو توبه یې الله نه قبلوي دلته علا په معنا دي عند الله سره کوي چې اسانه ترجمه سي انما التوبة فتاكي سره قبل ول دي توبې عند الله خدای سره دي على الله نه عند الله یې کوي بیا کته داسې وایي چې علا ټکی په خپل معنا ولې نه پرېږدي زه بیا علا په خپل معنا پرېږدم خو ګوره توبه الله باندې داسې ده قبلولې داسې دي لکه واجب زه لکه لازم ځکه الله وعده کړې د بندګانو سره چې ته ما ته په اخلاص توبه وباسي ایه الذین آمنو نصوحا چې خالص توبه څوک الله ته وباسي او په شرایطو برابر وي په مقتضا دي وعدي دي باندې تعالی داسې ده لکه په الله چې واجب وي خامخا یې قبلي ښه ولې الله تبارک وتعالی ته چې په اخلاص سره څوک توبه وباسي الله ډېر چې خوشحالېږي د بنده په توبې ډېر خوشحالېږي انتهایي زیاته خوشحالي چې حدیث کې ګوره تمثیل او مثال هم رسول الله ورکړی ده ډېره خوشحالي د رب العالمین په دې باندې ده چې بنده ګناه وکړي او بیا الله ته توبه وباسي خو دا توبه نه چې تلته ګناه کوه او بیا دې قص کړی چې بېګا ته بیا هم کوم اوس توبه وباسي سبا ته بیا هم کوي توبه هغه ده چې ما وویلې استغفار باللسان ندامت بالقلب عزم على ترک الفعل توبه الله خامخا قبلې دي خدای وعدې ته چې سړی وګوري داسې ده لکه الله تبارک وتعالی باندې په مقتضا دي وعدې سره لکه واجب توبه الله قبلې ښه انما التوبة على الله په تاکید سره قبلول دي توبې چې دي على الله دا په الله باندې دي یا عند الله للذين يعملون السوء هغه کسان دي پاره چې عمل کوي د فاحشې بد عمل کړي بجهالة په جهالت سره زکه ګناه چې کیږي له ناپوهۍ دي وجې نه کیږي ښه دلته الله ټکی لګولی دا چې یعملون سو بجهالة چې په ناپوهۍ باندې کوم عمل وکړي واورئ ګناه خو له وجې د علم نه کیږي که نه ګناه چې کیږي له وجې د جهالت او د احمقتوب او د ناقمقلۍ دي وجې نه وده لذة الفانیه مختاری په لذة الباقیه که طاعاتو کې سړي ته خوندونه الله باقي ورکوي چې جنت ته د لږ غونته خوند دا مختار که په لذت الباقیه په غډې خوندونو باندې چې هغه ابدي ابدي خوندونه دي دا جهالت نه ده هیڅوک هم دومره تاوان نه کوي ناپوهي نه کوي چې دومره وړکی خوند دومره غټې لاسته راوړنې ضایع کوي ګوره دا د جهالت خبره ده چې دومره غټې لاسته راوړنې سړی ضایع کوي او داسې معمولي غونته خوند پیدا کوي نو دا خو ډېره قمقلي ده یاره انشاءالله پرې پوه شي یا تاسو یو خبره وکړم دلته د جهالت قرآن وایي توبه لا قبلې للذین یعملون سوء چې کوم خبره خلق عمل کوي بد بی جهالت په ناپوهي سي تاسو ان شاء الله داسې خو نشته مونږ چې معصوم یو ګناه نه کړي ټولو ګناه کړی ده یو پیغمبران معصوم دي په ایمان وایي چې چا ګناه کړی ده وروسته په خپل ځان باندې ګندګي وایي چې یاره ګندګي مې خوړلې وای خو چې دا کار مې نه وای کړی رښتیا خبره وکړي ان شاء الله ټول اغه درد دی ورسته دی خو نه ډیر بد نه ادي ګناه نو دومره قمقل څوک وي تاسو خپل سوچو کې چې په یو ملت کې تی یو نیم دو ملت مخ کې په کوم حالات کې وي او دو ملت ورسته بیا ته خپل ځان باندې څه کوي ښا نو دې نه ته قمقل وي ځان څوک نه چې دومره ظرف کې معنی کیږي سړی بیا وخت وخت نه دی پښتو خبره وبتیری بیا خو څوک نشي کولای دا کار نو الله وی انما التوبه على الله للذين يعملون سوء بجهاله
summa yatubuna min qarib bi adu tubu wasi nizdi fa ulai ka yatubu allah daga kasan rujuki allah taala alayhi podi bani yani khuda tuba qabli wa kana allah aliman hakima allah alim hum da hakim hum da data summa yatubuna min qarib allah wele yo sari guna wa kala ala waje khalq tuba qablu chi nizdi tuba wasi kha chi nizdi tuba wasi di khalq tuba qablu ثم يتوبون من قريب لا مرادي دي تقريبا لس توجيهات كلي المفسرين ادنى توجيه دغه اسانه توجيه دغه ده چې قبل حضور الموت بس توبه بس دي ګنانه مخ کې دي راتلو دي مرګ نه بس دغه قریب زمانہ دغه ده چې فقره چې کله ته دي مرض سکرات نه دي راغلي دي مرګ سکرات او شدایت تکالیف نه درغلی دي مرګ نه مخکې مخکې چې توب توبه وځي دا توبه من قریب ده الله توبه قبلې ښا ثم يتوبون من قریب قریب دغه ده او بعضی وایي چې نه توبه من قریب دشته ویل کیږي دا یو ښه توجیه ده چې ګوره دا حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي یو سړی کله ګناه وکړي نو زړه کې ټپه پیدا شي تور بل ګناه وکړي بل ټپه پیدا شي بل ګناه وکړي بل ټپه پیدا شي بل وکړي كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون بیا دے گناہوں نو تیاری دے پسر باندے غالب سی بیا توفیق دے طاعت علا نور قریب توبہ دا گدا چ گناہ دے وکلا بس فورا اللہ تا رجوع او چ کلا تحسنو کہ اللہ تبارک و تعالی غبرت چ سفر وے اكون ظلمت او تیاری چ فضل کی فائدہ سمے دے کنا ہا اغا پ دے استغفار سرا لریکی او بیا رانا والے فضل کی راضی خا بس دا توبہ من قریب دا چ دومره گناہوں تے مپرے دا توبہ ورستہ کوا چ دے تا پسر باندې دا گناہ غالب اسی بیا توفیق دے طاعت او دے توبہ اللہ تا تنور کی خا وا ورے چ دا تا اللہ توفیق دے طاعت نور کی معلومی کی دا خبرہ چ زڑ باندې دی معاصی او دی گناہوں او غلبہ راغلے دا کلا بل رانا علی قلوبہم ما کانوا یکسبون اغا تیاری دی گناہوں نے پسر غالب سی بیا زڑ کی ویر نوی خشیت نوی دی خدای دی ویره نزلانه ورزی حدیث کی راضی گناہ دس ورتکاری لکپا فزبان دی چې مچ کینی کنا بس ورتلاس دسی کی کلری سو کلری نسو باکم نه غنی دا باز خلک تاسو ګوري کنا گناہ باکم ګوره ایاکو ومحقرات ذنوب کلا کلا سړی وړ گناہونه کی کنا شلابونه تل جوړ کړی سی حضرت عائشہ وی وی دی ورو گناہونه زانو ساتي قیامت ورځ دینه خورونه جوړیږي بیا سړی غرقی خا نو گناہ سره په کار ده د قریب وخت کې داده چې لا مرګ نه راغلې بل گناہ دې نه کړې توبه و بس بس کدا بیګا ته مرګ راسي به سرنګي کوي ښا بل گناہونه یو په توبې معاف کیږي او بل په حسناتو ان الحسنات یذبن السیئات دا قران ده چې په حسناتو سره گناہونه ختميږي خو وای حسنات صغائر حسنات واړه گناہونه په حسناتو ختميږي په نیکو کبائر گناہوں اللہ بغیر دی توبہ نہ معاف کی چ 2000 کال تہ منزونہ کی او تا کبیرہ گناہ کری دا پ توبہ پ منزونہ معاف کی صغیرہ گناہوں پ منزونہ پ دسونو باندے معاف کی کتب دا سو چ ما گناہوں صغیر کم کری دی او حسنات دیر کما چ بیا گناہوں میں نبی بیا حسنات صفے دولری بیا سری رفع دی درجات اللہ کی بیا درجات نہ اوچتی خا چ حسنات سرا نیکوی سرا صغائر گناہوں معاف سی بیا دی چڑی درجات اوچتی گی بہرحال توبہ دی ہر شی خپل توبہ دا دے چا حقوق مزائل کڑی ازما کم غصب کڑی دا او کور دی پی جوڑ کڑی دا وہ توبی و باسی مولا استغفار ورد در کڑی دا ذکر چی بس با استغفار وی ما توبہ قبلی گی نا ترجو پوری دی چی مسلمان تا حق نہیں سپار لے چې په یو پخ باندې رب العالمین ته 2000 کال ولاړې ترڅو چې دا غسل زمکه دې چاته نه یو پس کړی الله توبه نه ما په مسله باندې ان شاء الله واضح شول منځونه د نه پاتې دي زکات پس شلګونو کلونه تانه د ورکړې زکات اوس په اخر وخت کې توبې او توصیه کوي نه دا نه کیږي خمولا یو رب زکات ورکړي غره بعد به الله نه عفو غواړي په تاخير باندې ولې په خپل موقع باندې دی الله تبارک وتعالى حکم نه عملي کوخه نو زکات الله وي دته کې دا دته کې الله ولا ګول لکه بزر خبره کوم معتزله وای وای کومه ګنا چې عمدن قصدن سره دی علم وسی دته جهالت کې الله لګولې ده معتزله وای کوي سره په ګنا په ییږي چې دا ګنا د بیا هم کوي دینه توبه نه قبلې
ادي دا مقصد چې کوم سړی په ګناه پیږي ها ها او چې دا ګناه دا بیا هم کوي ها دینه ک 200 کال ته توبې وباسي دي توبه نه قبلېږي مې قبلو یو سړی ک په ګناه پیږي بیا کو ګناه وکړل بیا چې توبه وکړه چې کوم شرایط دي بیا م الله توبه قبلېږي بل به تولید مني تولید دی وای چې کومه ګناه سړی وکړه توبه یې ونه کړه دا نورې ګناهونه زیږي من تولید نه منو ښه یعنی یو ګناه سړی وکړل هماغه ګناه ده نورې نه زیږي چې فایده یې کړي ښه زما په خبره پوه شو دوی تولید هم مني نو موږ تولید نه منو د ګناهونو بهر صورت بهر تقدیر الله وایي چې په اولئک یتوب الله د دغه کسانو رجوع کوي الله تعالی علیهم په دوی باندې وکان الله علیما حکیما دا یو ټکی مهم ما تاسو ته ویلي چې توبه په هغه وخت کې نه قبلېږي چې کله سړی زلقدن راشي کافر که ایمان راوړي ایمان یې نه قبلېږي او که ګناهګار توبه وباسي توبه یې الله نه قبلېږي دغه وایي ولیست التوبه نه د قبول د توبې للذین هغه کسان دپاره یعملون سیئات چې عملونه یې کړي بد حتی اذا حضر احدهم الموت چې کله حاضر شي یو دوی ته قال دی وایي انی تبت الان زه اوس رجوع کومه نه دلته توبه الله نه قبلېږي ولا الذين نشته د قبول دي توبې غ کسان دي پاره يموتون چې مړ وي وهم کفار او هغه کافراني اولئک الله دغه کسان چې ګناهګاران دي یا کافران دي اعتدنا لهم عذابا الیما مونږ تیار کړی دوی دي پاره عذاب دردناک عذاب مونږ دوی ته تیار کړی دا او الله توبه نه قبلې په وخت زلقدن کې واخر دعوانا الحمدلله په دې مجلس باندې هزار بار رحمتونه عافیتونه نازل کې الله دې مجلس ټول مقاصد شرع مصرف ورو ګرځي د فلسطین مظلوم مسلمانانو په حال باندې الله تعالی رحم کرم کی څومره بد حاله مسلمانان دي مظلومان دي خدای دې ظلم دي ظالمانو ورته نجات نصیب کی خدای غربیان هلاک تباہ او برباد نس نابود کی الله دا مجلس کفاره دې سیئات او ګرځي د عظیم قران په خاطر زموږ ټول صغیر کبیر ګناهونه معاف کی یا الله فقم قول فی الکستار زای خدای مون ټول ته توفیق مزید نصیب کی الله ټول حرکات سکنات اقوال فال خدای استاد رضا دې پاره وګرځي په دې مجلس کې د چا مقاصد شریع الله دې خپل خزانه غیب نه پوره کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و آله و سلم.